د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا په یو راپور کې ویلي چې د افغانستان په 222 ولسوالیو کې 1.2 میلیونه متره مربع ځمکه، روزنیز مرکزونه او د اوبو زیرمو ته نږدې سیمې پکې شامل دي، په ماینونو او ناچاودو توکو ککړې دي. د روان 2024 کال د جنوري د میاشتې څخه د جون تر میاشتې په افغانستان کې ټول 292 ملکي وګړو ته تلفات رسیدلي دي. 80% تلفات د ناچاودو توکیو د چاودنو له امله ماشومانو ته رسیدلي دي، چې د هرو 10 تلفاتو 9 ماشومانو ته رسیدلي دي. نږدې 50% تلفات ماشومانو ته د لوبو پر مهال رسیدلي. 45% تلفات د اوسپنو د کباړ د راټولولو پر مهال ماشومانو ته رسیدلي دي. د اوچا د دغې ارزونې له مخې د 2022 کال د جنوري له میاشتې بیا د 2024 کال د فبروري تر میاشتې په افغانستان کې تر 1400 ډیر ملکي وګړو ته زیان رسیدلی، چې 60% یې ماشومان دي. په ماشومانو تلفات ډېر زیات دی. که چیرې د افغانستان میپاکي پروګرام ته توجه ونیسي، نو دا تلفات لا زیاتېږي. فعلا هم په افغانستان کې 1200 میلیون متر مربع ساحه پاتې دي چې په مختلفو ولایتو کې دي او په مختلفو ولسوالیو کې دي. که چیرې توجه ونیسي او پروګرام سره مرسته ونیسي، موږ نسو کولی چې د تلفاتو مخه ونیسو. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر په خپل یو بل راپور کې وایي چې د افغانستان په ختیځو او شمال ختیځو ولایتونو کې د سختو اورښتونو او ناڅاپي سیلابونو په پایله کې تر دې دمه د مړو شمیر 850 کسانو ته او د ټپیانو شمیر 380 تنو ته رسیدلی دی. د دوی ښوونځي یې وران کړل، د دوی لارې یې ورانې کړلې، د دوی هغه ځمکې یې له منځه یوړلې، د دوی کورنۍ له منځه یوړل، چې اوس وخت کې دوی د ډېرو سختو حالاتو سره مخ دي. دوی ته ډېر مالي او ځینې ځانونه اړولي دي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې زیاته کړې چې د طالبانو د حکومت د پیښو پر وړاندې د مبارزې د دولت وزارت هرې هغې کورنۍ ته چې خپلوان یې له لاسه ورکړي 100,000 افغانۍ ویشلي دي، او د دې سربیره د 10,000 او 15,000 تر منځ یې ټپیانو ته هم د هغوی د روغتیایي وضعیت ته په کتنې ورکړي دي. احسان لاریوبزی، امریکا غږ، واشنګټن.